سلامونه احترامات کتونکو ستاسو د مینې د خلوص ډیره ډیره مننه ډیره شکریا چې مونږ ته مو دغه شان صدق ډیر سپورټ راکو کتونکو تاسو به دغه ټایټل کتلی چې زمونږ په دې یوټیوب چینل باندې 500 سبسکرایب برابر شو کتونکو زمونږ په دې چینل کې تاسو به کتلی چې د سروز راسي ویډیوز نه اپلوډ کیږي او دا غي وجه هم دا د چې په دغه چینل کې مسله راغلی ده او زمونږ په دغه چینل کې چې مونږ کوم ویډیو هم ورکو هغه وایرل کیږي نه او تاسو ته نه دروي او کتونکو په دغه وجه باندې مونږ یو بل یوټیوب چینل لاخ کړی چې هغه ته پتا هوځي او هغه به سبسکرایب کوي نو کتونکو د دې چینل دا لوګو تاسو ټچ کړي او لاړ شي په دې کې چې کوم چینل آپشن ورکړی شوی هغه کلیک کړي او په هغه کې لاندې اخر ته دغه چینل دی حمزه خان ایچ کے او دغه ته سبسکرایب کړي انشاء الله په دغه باندې به مونږ ویلاک او پښتو نور چې کوم داسې ویډیوګانې یا شاعري یا چې انټرویو وغیرہ څومره چې هم دي انشاء الله تعالی چې مکس ویډیو او هغه به ستاسو لپاره انټرټینمنټ ویډیو تاسو ته به انشاء الله په دغه چینل باندې میلاویږي او زمونږ دا پخوانی چینل یقینا چې په دې باندې ډېر محنت شوی دی خو سوج نه هغه اوس کار نه کوي مخکې نه ځي ویډیو اوس پکې نو د هغې د وجې نه ما بل چینل راکړی کتونکو تاسو دغه سبسکرایب کړي او د دې هم ستاسو ډېره ډېره مننه تھینک یو تاسو مونږ ته دومره سپورټ راکړو 500 سبسکرایب هم زمونږ لپاره ډېر شي دي زما په خپل نوم باندې زما په خپلو ویډیوګانو باندې ډېره مننه شکریہ تھینک یو